زه ګواه شي که زما زما خلاف ویډیو ستا په اکاونټ کې راووت زیارت خان نو بیا به ته غلط یې. خو شو زه به غلط نه یم که زما سره ثابت کړو زه به غلط یم. نه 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 کې در په سبزه بس دای ګاپ لا دی دای ګاپ لا دی. نه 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 زیارت خان نه نه کې هغه دا چې ګاپ جوړه یې بس بس سید ولی شاہ ورور نور بدای تا سی نه فانی ویڈیو کوي نه کوي نه بات سیدا ی دې ذمہ وار دې ورور دې خانه دا خبره وا ورور زما ورورې افغانستان هم زنده باد پاکستان هم زنده باد افغانستان زما دویم کور دې د نن نه همیاشت مخکې ما د افغانستان بیرغ د خپل بیرغ سره تړلې ده دا خبره لکه زما زندګی نه ما ختمې کړلې پیښ ویلاله نه ټول عمر انسان په دنیا کې ژوندې او نه ټول عمر په انسان کې په انسان کې سای پیښ وی لکه په دنیا کې د زندګی تیرول په کار دي چې دا د انسان د مرګ نه پس په کار راشي نو دغه کیسه ما نه همیاشت مخکې په زمانه کې باندې نه وي استاد لاسه بس دا شیل شروع شو ما د ډیرو خلکو کمنټ کولې خبره واره لیاقت وروره وره دا نه دا د سوشل میډیا دا غره ډیرو خلکو راته دا کولې وای لکه ما د ته واغه سي مال ماته مخامخ شي یو دل دا غو بلایو کې منګه پشي شو دا د سي دغه کې ما نه چته نه را سره کوشش ما شروع کړه دا نه من به ته مخامخ نه کوو بس دا زیارت خانه سي غب جوړه زیارت خانه روڑا گپ جوڑے سفر کا سنو منا گپ وے وس بے لگو منا نہایت خبر ہے تنورا کیسا بس خلاص سنا بس کیسا خلاص سنا قربان دے شم سید ولی شاہ اور رت دورا گپ وے خبر ہو گزا بس زیارت خان ویلے ورگا نور اخلم نور خان ور سر لگ رہا اخلم لیاقت رور ورگا یومینا زیارت خان ویل چې ټوله کیسه نور خلاص ولایت خبر نه ست انشاء الله نه نه خلاص در زمانه طرف نه خوشنشت د کنزل نه د مخ د کنزل نه لیر جیدا زبس بس هیڅ خبر نه زو ګار نه سیمه چې په سعودي عرب کې زو په زیارت خان په ویډیو غارې کوم په چړل لا مون رو نه والله پرنا قزو نه سوق نه یادوم ته وګوره زما ډی چا سلام نه نور خان څنګه جوړ څنګه لرو نه خی خیر ته نه دی چې تاسو ښه خیر دلګه سید ولی شاہ ډېر دې خوشاله کړو او زیارت خان بھائی ولا ډېر دې خوشاله شي تاسو دوه نه یو بل ته مخامخ شوي او د یو بل دغه مو کو دا ډېر خبره ضروره زمنګ مشران یې زه خدای وایم کنه یار دو سر سړی لري او چې زره د بد غواړم نه په دمان دی په دشمن خوشحالي یو دوست په خپکیږي پوه شوې بالکل زه په زیارت خان باندې نه د دې خلاف خلک نور خوشاله ول نه غواړم زما دین په دنیا ورور دی د دې نور خان چې سب دلی په دغه باندې د لیاقت لاله زمنګ مشرانو اکاونټونه دي خدای دې زما سر نه بوزي الله پاک دې زما سر یاد ساتي اکاونټونه ماته دې ماته دې ټیک ټاک ایمیل راولې جز چې څومره فالوور غواړي دې درته اخلم تخلاص یې نه اکاونټونه څه خبرې نشته لري خو چې ته زیارت خان پسې کنځلې کړې نه اکاونټونه و خو ډوډه کی او ته په څه کې ډو خلک کنځې ته نو خان چې ما څه تاسو نه زه یو غانې مې دې نور خان چې ته لګلې زیارت خان سید ولی شاہ غره دې نه ولا که زیارت خان ولا که دا کارو کی زیارت خان والله کې کنځا کې لکه ما په اعتبار ده نه مونږ ورته یو خبره واره زه خو نه دې ټول پښتنو ته ویم چې تاسو د څه یو ویډیو جوړی چې پښتون ته پیدا ملاوي ګر پښتون په خله مسکار راځي قسم دې زغه خلکو سره ډویټونم کوم سپورټ هم کوم ویم که په ایډیټینګ نه پويږي چې ایډیټینګ چل درته وخه ما زه خو په دې باندې نه کوم زه خو هر چاته ویم حاجی صاحب څنګه خنج دا خلک به مخ مسکار او لی په منګ پورې خنداګانې کوي پراګرمې کې کم نه بس هغه نور تیر خل ان شاء الله سید ولی شاه ان شاء الله تیر په دغه سره راځه غپ وتر نه جو الهګه دا وڅرو غوښته دا کیسه ختمه شوه
مسلمان سونو دنیا دغه گیم ته راځم شو او پیښ شوی نه اسی وس خورو او وس خبره واره وی ما غد 20 کروڑ واده سه شو قسم ده ما ونی لید هغه تا ته شو مهرات خانه ګورا دسی په دسی حساب ده کنه چې هغه پته په میدان لګي دا خو شو میدان په ترانه له خو خلاص کړی نه خیر دی چې مرګره کې شي چې مړه قسم ده سړی تاسو نه برښې وره ما ته پته را پته نه لګي نه هغه سړی موجود دی زبر ته دا ویم دان خانه چې سب ناس ته شل زره کسان گوو میدان دی پرې میدان نه راغلی په خدای مار خاندان نه وسم راځي هغه 20 کروڑ واره پسی به سړی ته په میدان تر غله وی کنه یو نور خان چې سب دونه ریچارج کړو یو نور خان چې سب نام بھائی شمس بھائی یره چې تاسو په موږ خبرې حساب کتاب غو خو بچمه زه خاده خاده چې ونه سو وای دې شهر دی وسه ته کتاب کې خیر پام دی کې بم خیر دې خبره نه سمه والله چې ګوره پنیشمنت نه دی اکثر موږ په جذبه کې را شو پنیشمنت میرا سره ګوره دغه نه کو زیارت خانه والله بس شه درسه هم شه درسه ها ها تمام مينته نو غړې ګورا د سې حساب د لیکاز لاله تاسو زموږ مشران یې پیښ وی وای لاس چې مات شي غاړې لږ زموږ دا ټول بوختانورونه دي موږ ټول یو یو پیښ وی ابل اورس چې زموږ د پسند کې د پښتون سره غاراله نو لکه موږ دانه دي کتل چې موږ تور یو سپین یو پیړیو کو نریو او د خپل پښتون په حق کې موږ आवाज اوچت کړي زر د دائم چې خپل د ملکی صحیح ته ودی شو پر دې په میدان پری دی خو موږ له دا پکار دي چې موږ یو بل عزت ورکو پیښ وی زیارت خان چې زه ځا په ناشنایي کې راغلی زما نه پرتی مولیدو او ان شاء الله زموږ ورولي به ویني د خیره څخه ژوندۍ او مخ ته خیره سم او دا راته ویم چې د لایک او د پالو د پاره دا خبر نه ده لاله د انسانيت د پاره خو زیارت خان چې ما ګوره سوق په بد یاد کې ز بیان ټینګي یو مقصد موږ نه نه یاد خبر نه سبا بس هیڅ ونی شا بس قربانم سما زیارت خان بوز د جرګې مشری خان بېلکل ما او ترور ویلې چې ورور یو انسان ته د هغه په ترقې نه دغه چې ګندار مخامخ ناشته ها سید ولی شاوروره زره په ترقې باندې نه نه دغه کې کوم چې زه په خپګې کوم زه په خوشاله کوم په محبت کې ویډیو وکې کنه سید ولی شاه ګوره وس دی ورور ورته ویلې بعد د دینه با ډیر پام کوي والله کو ګوره ست دې ته به احترامي وکې ورته ویلې وس په ورورې کې یو ویډیو سار وخې جا کنه په چې خلک یې ویني کنه څنګه یو ویډیو به توخه چې زما اکاونټ ورکه ده زما سټډیټ وګم لښتیا وای ها څنګه چې دا یو کومه څه خندا کړل خبره واوره سید ولی رومي اقستا جوړي څنګه هم به اقدام ده ګور دې چلې روم به چې څوک چا ټارګټ کړي چې زما هغه ویډیو کې ده خبره واوره روم به ها روم به ستا اکاونټ ورکه ده روم به توکا زبر سره ډیټو کې میکاونټ باندې په مخه لاړ شي دسې حساب دې زیارت خانه دا یو خبر مې اور لومبه ز تا ټارګټ کړم لومبه ویډیو چې ته مخې جه زما اکاونټ مخې ته لاړ شو یا نه زه به سټډیو کوم په خوده و ټول مرګري زما غوي کنه غته دینه مرګ ته غته 200 کروڑ آیو کچې ویډیو کوی ما بګیا دوی چرارو زما نه غته لګا نو واستا اره کوم به زه څنګه کار کړم ټوټو نه وکو یو بجاړو زه وتا زو ویډیو وخې جوي ان شاء الله خیزه خبر نستا زیارت خانه کې خیزه او کنه خیزه لاله زې خیزه ما تیر سو مسافر نستې ټول خوشاله شو مونږ بوختانه یو په افغانیان دی بوختانه یو او چې زمنګ پروغه زمنګ پرورولې باندې نور کتون کې خوشاليږي نظر دې کتون کو نظر یې ګم زیارت خانه یو ویډیو وی زبره بس دې ویډیو غانه وخې جو تر سره مخې جو بالکل بالکل لاندیو کو باندې سید ولی د چا مخالفت نه کوي په ټوکم خوشحالي کې پیښ ګوره د سې حساب دې خان زرتم نه وې د
دغه مشرانو برا ترنګونه کول دا نور خان چې سپته وته وختي تاوي داستا دوست دی دا زما دوست دی خو ده به زه ډېر چیړلی یم تا ته به دونسته نه ویل کلی قتل الا دی که شاهرخ خان دی وروره ته زمونږ ورور یې ګوره زه دلته تللم ریاض ته قسم دی ما به چې په اشاره کې ناست خپل پښتانه ولیدو چې د ګل په شانتې هلکان زما زړه پې دردېدو چې کوم پښتون ما په ښه جاب لیدلی دی په ډېپټۍ باندې په ښه کار په هغه به زه خوشحالېدم ته زمونږ ورور یې وروره او دکدا زمو فطرت نه لږ برناقي انسان یو سره راواله بے عزت کی بس رااله یا ته غلط یا زه غلط خبره ختم تیر چپی تیر راتلون کی بشمارو دام نه صدر ور ولای خبرې دی ورورا بس سید ولی شاه ورورا نور خان حاجی صاحب زیارت خانه لکه ته خو اجازه تم نه تک ته پانی ویډیو کو ہر سڑے دوست دشمن لری اب خالی دوستان ہوتا منگ تیرے درد رہتی بس مننا قربان اجازت بس واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين کس راخلو دي سي قربان شاه مرګري راخلم خير السلام عليكم سيد ولي شاه مرګري راخلم اورګم راخل ټول زمنګ مرګري دي ته دا اوس مو اي پتي ز کم ته غلطي کې ټول ټول راخلم یو په یو راخلم سلام مرګري نو زمنګم دي نه نه دلته ما سره چې څوک راځي کنه ورا تاسو ما غدنه نه پدی وجبانی ما ټول مودران لړکړه ما چې څوک دغه کوي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام زرت خان اور ډیر مننه چې وخت لري راکو او داسد علی خان اور هم دغه تزه به دوه منټ تاسو اخله ما دا مسله به ختم شي علامه باد لري ها زه دوه منټه خبرې کوم بیا به دا غوې زه د نکوزی غما سید ولی خان او زیارت خان او زه به تاسو تر منځ د حق خبره کوم او که زه به تاسو په منځ کې د حق خبره نو کوم الله دې زما د ورځ په آخرت باندې غاړه بند ساتي یعنی زه د زیارت خان سره شخصي تور باندې نه پیژنم نه تاسو سره پیژنم خو دلته چې چون ستاسو یو مشکل پیدا شوه ده زه به د حق خبره کوم رورا ګلا سید ولی شاه خان او رورا کتا چرتا زیارت خان یو ویډیو کړي و هغه فنی ویډیو کوي دی کې خو هر چا پسې کوي فنی ویډیو کوي د خلکو په خپل باندې مسکارا ولی خو کچاري تا داسې ویډیو لیدلې و او ستا خو خنو راغلی یعنی تا ته داسې ښکار کړي چې دا کس ما پسې خندا کړي ده تبا دته راغلی وې ټیک ده ورته بدی ویلې وې زیارت خان اورورا چې دغه ویډیو چې تا کړې دا داس په ما خ نه ده لګېدلې یا ازما نه ده په کار تا تاینده کې داسې ویډیو کې نو تا به یو ګیله د تکړې وې خبره به ختمه و تا د په کار نه و چې تا د په سبدي یا بدرد یا سپک ویلې وې صحیح ده بدرې ویډیو غانې میکړلې اورورا رپورٹ کړی دی دو درې ویډیو غانې میکړلې رپورٹ کړی دی نه نه ویډیو باندې د تبا دی پرایویټ آجی ملگریا جاوید صاحب جاوید جان بھائی جاوید جان بھائی پلیز پلیز ابو سعد ابو سعد خبر اخلاص ہو گورا ملامت او سلامت خبر بات هم معلومه شي زه دا پیګم چې دا مسله به ختمه شي ان شاء الله د دینه بعد به چې د زیارت خان تاسو سی ویډیو بنه کوي ته د دین پسل پسل باندې بیغم اوسېګا چون زه پیژنم زیارت خان ما قسم مې په خدای تر نن تاریخ پورې د زیارت خان د خلینه کنزل نه دی اورېدلې د چا خور مور یا چاته سپک نه دی ویلي هیڅ کله ما قسم دې تر نن تاریخ پورې نه دی اورېدلې او زه په دې باندې گواہی ورکوم چې دلته بچانی هه فنی ویډیو کړي دي یو کس ته فنی ویډیو کړي دا خو چون شوی د ته یو څه شوی چې څه دار ته وایا ما په سی ویډیو جوړول خاکا په کمنټ کې کنزل په بیټونو کې خلک په ما کوي خندول دا ویډیو ته تخویډیو وې
ګورا ګورا جاوید بھائی جاوید ته خو ویډیو وای زه ته شما پوي شما اوس ګورا نه دې ته خو ویډیو وای زه په تا پورې فرق نه کوم ما زه خپل د پوسکون دې ته خو ویډیو وای خبر اډې رګران ده هر خبر نه شي کولای هر خبر اډې رګران ده ها یو من جاوید بھائی خبر ختم شوی د نوري بابا کی دا خبر نه کیړو ک زیارت خان سویلی ک دوی له ټول ما غوره تر گزر وک و شو خبر ختم شو نور خبر مخ کی خپل زما خور دین خان جی صاحب خپل کوي کپو سیدا د دین نور خان جی صاحب د مخت خاطره او د لیاقت لالا او د خپل مردو د خاطره زیارت خان زیارت خان دې زما خبر په کولا و ګور و اوري زما دین په دنیا وروري دا صرف او صرف د دې خلکو په ضد باندې ویم ولې ویم که زما او تا ته پړل کې څه یم نه او زه تا در دین په دنیا ورورم ویم هغه کې به ماته یو سړی راځي ستا په سر به وای ستا په لایف کې به راځي زما په سر به وای ستا په خلاف باندې زه چاله موقع نه ورکوم زما په خلاف باندې چې خبره موقع ورکوم یار ټول یو بل خبره خدا وکړه ګوره د یو بل ورونه په چا پسې خاکه کول په چا پسې ډراما کول په چا پسې ټوغه کول دا غلط کار دی نو غلط کار دی نه دا غلط کار دی وی دی بل مې کوم بس نې کوم بالکل ما اول نماز وخت ختم شو اے جان خان بھائی ما وتی بل خاکه وخت خبره ختم شو چې بیا مې وې تا زما ایډی رپورٹ کړه مزه خان بوته وای چې دا زما رو بس زما سره دوه خبره ختم شو دي اوس دا خبره ګوره پاکه شو کنه تا زیارت خان ته ویل چې ما په سیدا سیمه بس خبره ختم شو دا به تاسو سی ویډیو نه کوي ٹھیک ده او استاد ترمن سی کوم یا بدبینی یا کوم کینه ده دا به نور خبره به خپکیږي خو زیارت خان د سې حساب دی کنه زما ورورې ما زیارت خان ته ورورې وی ګوره زه چې د لایف تر اغلم خپه سړه سینه ل اول مې دا سوچ کړی دی په دې فکر چې الله پاک ته مونږ له دا صبر راکې چې مونږ خپل مشرانو توهین ونه کوو او زمونږ د خبره ونه خېږي چې په دې موقع باندې چې هغه زمونږ د پاره د غاړې هر په دې نیت د لایف تر اغلم دویمه چې زه په دې باندې راغلم ګوره چې زمونږ به ګیلا افغان شي کوه هر هغه شی راغلی دی شوی دی هر هغه څه شوی دی د کړډي ما کړډي اوس ته مونږ یو کر خراخ کړه چې د نن نه پس په دا ما په بد نه یادې زه به نه یادې دا به زما خلاف سړي له موقع نه ورکړي زه به نه ورکړي که په دې خبره یو سړی خوشحالیږي او ځان ته مسلمان وای نو خبره ختم او کنه مثال په تور چې هغه کار کوي چې نو وګیم او نتګیم او تا شرمو متا نو زیارت خان به د منځ نه وباسو او هغه سړی دی راشي چې کم سړی دا خبره بدګنی یا وران طرف ته ګوزي یا وته غلط اخکاری هغه سړی دی زما طرف ته راشي دا هغه سبب یاد هغه وګو اورور پته وڅوک کنه وای دته خو ما اورور وی خبره ختم زیارت خان پسې په دې وجه به کې چې لایک پالو والی زما دې په خدای قسم زیارت خان نوم نه یادوم بیا